عثمان خان، نادر خان، عمر، جواد. زه دا نمونه ټول اخلم چونکې دې کې به څه کسان هلته لرې ولاړ وي. مهرباني وکړئ دلته تاسو سایډ ته ودرېږئ په نمبر سره بیا راځئ. سلیمان، یاسین، ریاض، رادل شاه، علی قدر شاه، آصف. کومو کسانو چې ما نومونه واخیستل هغوی په خپل نمبر سره په قطار سره د خپل مشر نه د دغې پارټۍ ټوپۍ واخلئ او نن د دغې عهد وکړئ چې انشاءالله موږ به د دې پارټۍ لاندې د دې مشرانو په خبره باندې به د خپلو پښتنو د خپلې علاقې د خلکو خدمت وکړو. د هغوی چې کومه منډه تړله د هغه د دې نن خبرې دا عهد دی، دا اتحاد دی. په نور نمونه کې چې کوم دی ایوب، محمد طارق، خالد، زیشان، تلاوت، کومو کسانو نومونه داخله مخکې راځئ یا چې کومو کسانو ما نومونه لیکلي هغوی خیر مخکې هم راتلی شي. عادل، حیدر، سید عمر شاه، ضیاء الله، آکاش، حمزه. کومو کسانو چې نومونه تېر شوي دي او هغوی نه دي راغلي خیر دی تاسو راشئ په نمبر سره په قطار سره. دلته راځئ دا کوم کیمرامینان صاحبان چې ولاړ دي په دغه سایډ باندې راځئ. محمد سعد، لقمان، عبدالعزیز، مبشر، فرمان. کومو کسانو چې وتلی شو نو هغوی په نمبر سره راشي د خپل مشر نه د خپله کې ویناګانې کولې. خو څه چل وو چېرې هغه پکې پارټي بازي شروع شوه. چېرې دا فلانی پي ټي آی هغه وخت ایم پي او عارف احمدزی او د هغوی پارټي په حکومت کې وه. چېرې ایم پي ای صاحب ویل چې دا کار کېږي دا به زما په لاس کېږي کېږي نه دي کېږي. خو بیا هم زموږ خلکو خپلو پردیو نه پېژاني. عزتمندو دا وایم مختصر خبره کوم چېرې تاسو ډېره شکریا دا کوم چې تاسو خپل قام وپېژانده خپله پارټي وپېژانده. په داسې پارټۍ به زه څه وکړم چې زما له بېلګي راوستلی شي زما د ګیس مصلحت کولی شي. د سوکالۍ لپاره یو ځای جدوجہد به کوو به انشاءالله دا کار به د ترقۍ په لار به روان وو. عزتمندو ما نه مخکې ماجد خان هم خبرې وکړې، د علاقې مسایل بیان کړل، بابر خان هم په هغې باندې خبرې وکړې او ډاکټر صاحب هم خبرې وکړې. که موږ وګورو نو دا تېر الیکشن چې کېدو یو ماحول جوړ کړی شو. یو خو بعضې خلکو دا یوه پارټي په هر صورت کې کامیابول غوښتله او د هغې لپاره په میډیا کې یو ماحول جوړ کړی شو او په ټول علاقې کې په هر ځای کې یو ماحول جوړ شو چېرې بس د پي ټي آی راتګ دی او ټولې مسلې حل کېدل دي. که موږ وګورو وعدې دوی ډېرې زیاتې کړې وې. د کروڑ نوکرو ورکولو خبره هم دوی کړې وه. د 50 لکه کورونه جوړولو مثلا دوی ویلې وه چې موږ به دا کوو به. د پاکستان قرضو ختمولو خبره هم دوی کړې وه. د پاکستان معیشت ښه کولو خبره هم دوی کړې وه. نوی پاکستان جوړولو خبره هم دوی کړې وه. خو نن دا د 2 کاله تېر شو
په ټول پاکستان کې د دې حکومت دی خو نن پورې موږ ته څه ښکاره نه شو چې په هغې خبرو باندې عمل شي بلکې زه به دا ووایم چې په دې 2 کالو کې زمونږ د غریبانانو د خلق په مسایلو کې اضافه شوې کمې نه راغلي نن هغه ملکونه هغه زمونږ دوست ملکونه چې چا په هر سخته کې د پاکستان مدد کړو پاکستان سره په هر سخته کې ودرېدلي که هغه معاشي مشکلات راغلي وو که هغه نور قسمه مشکلات راغلي وو هغوی به موږ سره ولاړو نن هغه ملکونه د سعودي عرب په شانتې ملک چې دی هغه موږ نه په دې خفه دی چې د دې موجوده حکومت چې دی واضح خارجه پالیسي نشته نن د چین په شانتې دوست ملک موږ نه خفه دی او هغه ګرمجوشي نشته چې کومه مخکې وه نن که موږ نظر واچو نو موږ ته نه د دوی خارجه پالیسي ښکاري او نه موږ ته د دوی داخله پالیسي ښکاري ځکه چې یو بل وزیر اعظم چې په خپله دا ووایي چې یاره سیاست کې یوټرنز به اخلې نو د هغې نه به تاسو څه تمه وکړئ چې یاره هغې د هغه په کمې خبرې به اعتبار کوو هغه به کومه خبره سرته رسوي نن په دې 2 کالو کې چې کومه ګراني راغله زما خیال داسې په تاریخ کې داسې حالات نه راغلي مخکې به ګراني راتله خو هر ځله چې ګراني به راغله یو حد به مقرر شو خلکو ته به پته ولګېده چې یاره دا چیني چې دا 10 روپۍ ګران شو دا اوړه چې دي دا 15 روپۍ ګران شو نن سبا داسې حالات دي چې د ورځې نرخ دی چې نن نرخ شي د دوکان نه اوړه واخلې نو سبا په هغې نرخ نه میلاوېږي د هغې نه ډبل په نرخ باندې ورته میلاوېږي چیني چې نن په کم نرخ واخلي سبا په هغې نرخ درته نه میلاوېږي دغه شانتې دوایانو هر یو د ضرورت شی چې دی هغه داسې ځای ته رسېدلی چې د غریبه د وسه وتې دی او بل خوا ته چې حکومت وګورو نو د هغوی په پالیسۍ باندې نه پوهېږو چې ټولې دنیا کې تیل ارزان شو او دلته یې تیل ارزان کړل نو چا ته میلاوېدل په 1,500 روپۍ باندې په مینتو باندې به بیا خلکو تیل اچول داسې حکومت خو موږ چاته نه ولیدلې حال دې ته راغلی دی چې زما خیال دا خلک پکار دی چې دا مطالبه دی وزیر اعظم صاحب نه وکړي چې ته د نور یو شی نوټس مه اخله ځکه چې کم رس چې ته د کم شي نوټس واخلې دویمه رس هغه دومره ګران شي چې هغه د غریبانانو د وسه وځي یا غریب چې د هغې ته نږدې شي ورتلی دغه شانتې په دې 2 کاله کې معاشي ایکسپرټ سره چې تاسو کښېنئ نو هغوی به تاسو ته وایي چې یاره کم از کم د کروڑ نه زیات خلک چې دی بېروزګاره شو او ورځ تر ورځه معیشت چې دی زموږ خرابېږي لګیا دی بل خوا ته چې وګورو نو وزیر اعظم صاحب اول خو به دا خبره وه چې یاره دا تېر حکومتونو چې دي د هغوی د وجې نه دا ګند موږ ته پاتې دي او دا ګند صفا کول غواړي اوس چې 2 کاله تېر شو چې خلک ورته وایي چې ته خپله کارکردګي وښیه نو کله وایي چې یاره دا بیماري چې کومه راغلې ده د هغې د وجې نه دا مشکلات موږ ته جوړ دي کله وایي چې یاره زما دا ارد ګرد دا خلک چې دی دا داسې دي چې دا نااهله دي او دا نه پوهېږي پي ټي آی له چې چا ووټ ورکړی زما خیال اوس چې ته تپوس کوې نو اول خو د مني نه چې ما ووټ ورکړی کم هغه لږ ډېر چې اوس هم پې تمه ترې لږه لري چې هغوی ته وایي چې بهی دا څه حالات دي وایي چې یاره عمران خان په خپله ښه سړی دی خو دا هېڅ ګرد خلک یې ټیک نه دي زه چې دا تپوس کوم او ستاسو په وساطت ورته دا ویل غواړم چې دا ارد ګرد خلک چا راوستي دي دا ارد ګرد خلک چې دی چا دغه ځای کې کېنولي دي
آیا دې دومره بې بسه دي دې دومره بې اختیاره دي چې خپل دا هند کې خلک هم چې دي په خپل مرضۍ باندې نه شي کېنولی نو بیا خو دې بلکل پکار چې دې د استعفا اوس دې ورکړي ځکه چې داسې بې بسه وزیر اعظم چې دی داسې ورته زموږ نه دی پکار د بجلی نظام وګوره دوی خو چې مونږ راتګ نه دی او بجلی نظام کې کېدل نه څه موده مخکې مې یو بیان کتلو اول مې ښه وخندل او بیا مې ښه وجوړل زمونږ ایم این ای صاحب بیان ورکړو و چې یاره که وردې په یو هفتې کې دننه خپله قبله درست نه کړه نو زه به راځم او دې دفترو ته به ونه تالې اچوم ایم این ای صاحب ته د تالو لپاره دغه ځای ته خلکو نه لېږلې ته د خلکو د مسایلو حل کولو لپاره دغه ځای ته لېږلې ستا حکومت دی ستا سره طاقت دی ته د دې مسلو حل وباسه دې له فایټ ورکړه دا نظام چې دی دا بهتر کړه دا په دې نه کېږي چې ته دا